دا پستور سپینی لاری دا جانان کلی درازی کپلی دا محبات یه پارمان کلی درازی پارمان کلی درازی دا پستور سپینی لاری دا جانان کلی زلیبلی کپلی د محبت یا فارمان کنی ترسی فارمان کنی ترسی زلیبلی ستوری مسافر دنی موش پودی دس پوش مین را دینی الحمدللہ الحمدللہ الواحد الاحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعه وتمسك بسنته إلى الأبد. أما بعد، دمنار إسلامي راديو درنو أوريدنكو أو دزليد الاستور اخبروني من والو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فديه لچروغ أو جور بياست أو دي الله رب العالمين ناستاسو لپارا تل أو مدام خصيحت غارم. زليدل استوري خبروني بلاريكي مخكمو دي ابو بكر رضي الله عنه سيرت او دي عمر رضي الله عنه سيرت او دي عثمان بن عفان رضي الله عنه سيرت درسونا وران نكريو وسب دي لاريكي دي سلورم خليفة رابع الخلفاء الراشدين علي بن ابي طالب رضي الله عنه سيرت درس وران نكيجي ودي هلاش ترپايا لمنسر ملتيا وكري دي علي رضي الله عنه بسيرت كي اولا نكتا اغا دي علي رضي الله عنه نسبة ودا غي زندگيت ولندك تندا. علي رضي الله عنه دي رسول الله صلى الله عليه وسلم دي ترزوي دي او دي نسب سلسلي بدي طريقي باني دا. علي بن ابي طالب ابن عبد المطلب ابن هاشم ابن عبد مناف ابن قصي ابن كلاب ابن مرة ابن كعب ابن لؤي ابن غالب ابن فهر ابن مالك ابن النضر ابن كنانة ابن خزيم ابن خزيمة ابن مدركة ابن إلياس ابن مضر ابن نزار ابن معد ابن عدنان. دي علي رضي الله عنه اسم كنيا يوى اسم كنيا دي أبو الحسن دا زكى حسن رضي الله عنه دي رسول الله صلى الله عليه وسلم المسيح أو دي زيوش دي فاطمية رضي الله عنهانا فإذا شويو بلا اسم كنيا دي أبو الحسين دا حسين دا هم دي علي رضي الله عنه فأولاد كده بلا اسم كنيا دي علي بن أبي طالب رضي الله عنه وغا أبو تراب دا علي رضي الله عنه دي أبو تراب اسمي كنيا سوى جنور كرشوه دا. حديث دي بخاري كرازي رسول الله صلى الله عليه وسلم يورز راوة علي رضي الله عنه دي فاتمي رضي الله عنها سرس خبر على ولي راورا ولي وغس شوه واغيتا نداخ پش أوراغي وجمات كويدو بخاور باندي رسول الله صلى الله عليه وسلم راغي ودي خوب بحالت كيدين دا خاوري وسندلي اورتا يو فرمايل چه قل قم يا أبا تراب يا أبو تراب پاسيگا. علي رضي الله عنه وبيا فدي باني دير خوشالي دا چه ما تا اسمي كنيا أبو تراب ويلشي زكا دا دس اسمي كنيا وا چه محمد الرسول الله صلى الله عليه وسلم دي تور كده وا. علي رضي الله عنه دا رسول الله صلى الله عليه وسلم زم هم دا چه دا با دياغي دي ميرمانو بتسكري كروس سراش زكا فاطمة الزهراء رضي الله عنها دا رسول الله صلى الله عليه وسلم دي زرتو كده اغا دي دي بنكاكي وا. لعلي رضي الله عنه والدا فاطمة بنت أسد ابن هاشم ابن عبد مناف ابن قصي ابن كلاب نميجي او دي هجرتنا مكري دي ويمان امرا ورد دا بروس تذكرش. لعلي رضي الله عنه رنا طالب عقيل او جعفر دا دي علي رضي الله عنه رنا دي او دا طول لعلي رضي الله عنه وعمر كي مشارانو او مؤرخين لكلي دي چه دي علي رضي الله عنه دي رنو پو ما بين كي دي هر دو رنو پو ما بين كي شل كالة دي عمر فرق او دو خورگانی لري علي رضي الله عنه چې یو امهانه نوميږي او بلا جمانه نوميږي او دا ټول د فاطمه بنت اسد چې دا د علي رضي الله عنه مور وا د هغې نه پیدا شوي دي. دوهمه نکته د علي رضي الله عنه اسلام او د هغې سبب. علي رضي الله عنه د رسول الله صلى الله عليه وسلم په تربیت کې و ځکه د ابو طالب په کورنۍ باندې اقتصادي مشکلات زیات شوي و او لږه په هغوی باندې تاري شوي وه قحط په هغوی باندې راغلی و. نو ابو طالب دا خپل بچي
خپل خپلوانو باندې تقسیم کړل چې تاسو د هغې کاره خوراک هم کوئ او هغه به ستاسو تربیت هم کوي. علي رضی الله عنه رسول الله صلی الله علیه وسلم د ځان سره وسو او د دې تربیت به هم کو او په دې باندې به یې نفقه او خرچه هم کوله. کله چې الله رب العالمین رسول الله صلی الله علیه وسلم پیغمبر که او رسول الله صلی الله علیه وسلم مبعوث شو دنیا ته، نو علي رضی الله عنه په هغه کورنۍ کې شامل و چې کوم تربیت رسول الله صلی الله علیه وسلم کو، لکه څنګه چې خدیجه رضی الله عنها په رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې ایمان راوړ، نو علي رضی الله عنه هم په رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې ایمان راوړ. په ماشومانو کې اول شخص چې هغې ایمان راوړی دی هغه علي رضی الله عنه ده. او په زنانو کې اول ایمان خدیجه الکبرى رضی الله عنها راوړی ده. او په سړو کې اول ایمان ابوبکر رضی الله عنه راوړی. او په غلامانو کې اول ایمان زید بن حارثه رضی الله عنه راوړی ده. علي رضی الله عنه په مکی کې ایمان او اسلام قبول کړ. او د عمر په حق لوانه د علماو ډیر اقوال چې په کوم عمر کې علي رضی الله عنه ایمان قبول کړ ده. بعض علماو دا وکلنو، بل نظر په کې دا چې دا اتکلنو، بل نظر په کې دا چې نه کالو او لس شپارسو کلونو پورې په دې کې اقوال دي چې دې کلونو کې علي رضی الله عنه ایمان او اسلام راوړی دی. هغه غزوات او هغه پیښې چې په هغې کې علي رضی الله عنه شرکت کړی دی، بدر کې علي رضی الله عنه شرکت کړی دا هغه معرکه وه چې دې ته الله رب العالمین په قرآن کې یوم الفرقان وایي. د حق او د باطل سب په دې کې جدا شه. دا هر چا ته معلومه شوه چې الله رب العالمین د مسلمانانو سره بې ساري او بې مثاله نصرتونه او امدادونه وکړل. علي رضی الله عنه په دې ورځ بانی مبارزی ته وته د خپل تر حمزه او د خپل تر زوی عبیده ابن الحارث سره چې دې په مقابل کې عتبا او شیبا او بل ولید ابن عتبا دا دې په مقابل کې راوتیو. او په دې غزوی کې علي رضی الله عنه نه یریدون کې وغاخ ماته جواب د کافر او د مشرکان له ورک. علي رضی الله عنه وحد غزوی ته هم حاضر شوو او دا رسول الله صلی الله علیه وسلم په میمنه الجيش باندې مقرر کړی او د لخر په خي طرف باندې. مصعب بن عمر رضی الله عنه چې کله د وحد په ورځ باندې شهید شه، جنډه علي ابن ابي طالب رضی الله عنه په لاس کې راواخیستله. او په وحد کې علي رضی الله عنه ډیره میړانه وکړله په جنګ کې او ډیر کافر یې مردار کړل او هغه یې قتل کړل. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله زخمي شو په وحد کې هغه وینه چې د زخمونو نه راوتې وه، علي رضی الله عنه هغه په خپلو مبارکو لاسونو باندې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د مبارک مخ نه وینځله. همداراز په خندق کې چې هغې ته غزوة الاحزاب هم ویل کېږي، علي رضی الله عنه په دې کې هم ډیره میړانه کړې وه. عربو کې یو مشهور شاه او یو مشهور او بهادر کافر عمرو بن عبد ود العامري دا علي بن ابي طالب رضي الله عنه په دې ورځ باندې ختم کو، په دې ورځ باندې دا مردار ک. حدیبی صلح او بیعة الرضوان چې کوم بیعت چې هغه په باره کې الله رب العالمین خپل رضا را لېږلې وه. لقد رضي الله عن المؤمنين اذ يبايعونك تحت الشجره. وبيعة الرضوان کې هم علي بن ابي طالب رضي الله عنه شرکت کړی. او د خیبر غزوه په غي کې چې د علي رضي الله عنه کوم کارنامې دي او کوم شکست او کوم گزار چې دي کافر له ورکړی دی هغه خو نه هېرېدونکي واقعات دي. رسول الله صلى الله عليه وسلم خيبر بورز باني فرمايلي لا أعطين الراية غدا رجلا يحب الله ورسوله ويحبه الله ورسوله. زبد جنگ بيرغ وجندا داسي وشخصيت لوركما شغد الله ودي الله دي پیغمبر سر منكي أو الله رب العالمين أو دي الله پیغمبر دي سر منكي. علي رضي الله عنه تي دا جندا وركلا أو دي بلاس باني الله رب العالمين خيبر فتح كلا كلا چه علي رضي الله عنه جندا رواخستلا مرحب اليهود دا مبارزه و جنگ تراوته. او بعضی اشعار ویل قد علمت خیبر انی مرحب رجل شاکی السلاح مجرب. خیبر والاو تا دا معلومات دا چه زمان مرحب یما او یا زانی ما چه پوسلی بانی سنبالی ما او چه سوک زمان مخل راغ غیل از سه گزار ورکوما. علی رضی الله عنه دی مقابلی تراوته او دا اشعار ویل چه انا الذي سمتني امي حيدر كليث غابات كريه المنظر اكيلكم بالصاع كيل السندره. زهق شخصيتي مچ مال ممور حيدر نم يخره حيدر اسد اسامه دا ټول د زمري نمونه دي. په عربی کې د زمري لپاره سلو پور نمونه ذکر شوی دي. ډیر په میدان باندې علي رضي الله عنه دا يهودي او دا ظالم دا ختم کده مين زيور. عمره القزاكي هم علي رضي الله عنه شركت کړو.
فتح مکیکی او په حنین او په طائف کې هم علی رضی الله عنه ډیره میړانه کړې وه. امام ابن کثیر رحمه الله لیکلي دي وایي بعضې قصهګو خلکو یوه خبره د علی رضی الله عنه په باره کې مشهوره کړې ده چې هغه حقیقت نه لري. ذات العالم په نوم باندې یو کویا و خلکو کې وایي دا مشهوره شوې ده. جحفې ته نږدې دا کویا موقعیت لري چې هلته علی رضی الله عنه د پیریانو سره جهاد کړی دی او پیریانو سره یې جنګ کړی دی. خو امام ابن کثیر رحمه الله لیکي وایي فلا اصل له وهو من وضع الجهلة من الأخباريين فلا يغتر به. دغه خبره به سند او به دلیل او به اصل خبره ده او دا قصهګو خلکو دا جوړه کړې ده او دا په دین کې او په کتابونو د حدیثو کې اصل او ثبوت نه لري. جعرانینا علی رضی الله عنه د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره عمره هم کړې وه. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله تبوک ته روان شو علی رضی الله عنه یې په مدینې باندې نائب مقرر کړ چې ته به خلکو نه منځونه کې او د مسلمانانو احوال بساری او د هغې پاملرنه به کې. علی رضی الله عنه بچه کله بار تراووته نو کله به چې وکتل یا به ماشومان په دې مدینې کې پاتې او یا به هغه خلک د دې جهاد نه پاتې وو چې د هغې منافقت به معلومه او ښکاره وو. علی رضی الله عنه په دې باندې خفش او رسول الله صلی الله علیه وسلم پسې ورغې ورته وایي ای د الله پیغمبره ته ما د ماشومانو د زنانو سره په مدینې کې پرېږدې. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وایي وی الا ترضى ان تكون مني بمنزله هارون من موسى. ایا ته په دې باندې نه خوشحالیږي چې ته د زمانه وروسته داسې مرتبه ولرې په مدینې کې لکه څنګه چې د هارون علیه السلام مرتبه و د موسی علیه السلام نه؟ ولیکن دومره خبره ده غیر انه لا نبی بعدی، زمانه وروسته بل پیغمبر نشته دی او هارون علیه السلام د موسی علیه السلام نه وروسته پیغمبر و. رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپل عمر کې علی رضی الله عنه په یمن باندې والی او حاکم مقرر کړی و. خالد بن ولید رضی الله عنه هم په یمن باندې د علی رضی الله عنه سره یو ځای و. د رسول الله صلی الله علیه وسلم زندگی کې اخیری حج حجۃ الوداع هغې کې علی رضی الله عنه مکې له راغې د حج لپاره او د ځان سره یې هدی هم راوستې وې. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې تا څنګه احرام تړلی دی؟ نو علی رضی الله عنه ورته وایي چې ما د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره احرام تړلی دی. نو دا رسول الله صلی الله علیه وسلم سره په هدی کې شریک کو او د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره یو ځای په حج کې شریک شو. رسول الله صلى الله عليه وسلم چکلا مریش عباس ابن عبد المطلب چې دا دی علی رضی الله عنه تر ده او دا رسول الله صلی الله علیه وسلم هم تر ده. دی علی رضی الله عنه ته فرمایل ویسل رسول الله صلی الله علیه وسلم فی من الامر بعده. ته دی الله دی پیغمبر نه پختنه وک کچیر دا وفات شي دین رس بعد د خلافت او دا چار واگی او اختیار دا به چا پلاس کی. علی رضی الله عنه ډیر او خیار او زیرک انسان دا ورته وی وی والله لا اساله فانه إن منعناها لا يعطيناها الناس بعده أبدا. كثيرتا دي الله پیغمبر را ولگی یو دا مونږ ته ووی چې خلافت تاسو حق نه ده. نو ګوره خلق به مونږ او تاسو لپاره عمر کې خلافت رانی دي ټونو نه دا معلومیږي چې علی رضی الله عنه مبارک چې څوک دا نظر یې لري چې دیته رسول الله صلی الله علیه وسلم وصیت کړو او دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم وصیو نو دا به بنیاده خبرې دي. لكن امام ابن كثير رحمه الله بخبل تاريخ كليكي واما ما يفتريه كثير من جهلة القصاص من انه اوصى الى علي بالخلافة فكذب وبهت وافتراء عظيم يلزأ منه خطأ كبير من تخوين الصحابة وممالآتهم بعده على ترك انفاض وصيته وايصالها الى من اوصى اليه وصرفهم اياها الى غيره. امام ابن كثير رحمه الله بخبر مقصد داره هغه خلق چې هغه دا دروغ تړي د رسول الله صلی الله علیه وسلم پسې چې هغې علی رضی الله عنه ته د خلافت وصیت کړی دی وایي دا دروغ دی او یو قسم بهتان تړل دی په محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې او دا ډیره لویه افترا ده او د دې خبرې معنی او هدف بیا دا دی چې نعوذ بالله د رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه کرام هغه خاینان دي. د رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه کرام نعوذ بالله د دې خبرې له مخه بیا د رسول الله صلی الله علیه وسلم وصیت نافذولو ته تیار نه دي او هغه چاته دي حقونه سپارلي دي شغيت رسول الله صلى الله عليه وسلم حق ما يسبار له عند راز امام ابن كثير رحمه الله يوم مردود روايه دام رانا نقل كده ده ودام دي بازي قصه كون كنا دي علي رضي الله عنه فحق لرا نقل لي وچ علي رضي الله عنه ته رسول الله صلى الله عليه وسلم ساداب خودلي خوراك او سكاك او دي لباس مبارك لك يا علي لا تعتم وانت قاعد وداسي وحالك پگړی م پسر کوا چتناست
لا تلبس سراويلك وانت قائم فذس حالك جامي ما غندشت ولاري او لا تمسك عضادتي الباب دروازي درشل منيسا ولا تخذ ثوبك وهو عليك فداس حالك جامي ما غندش غتا ابوستي. امام الكثير رحمه الله فرماي فلا اصل لشيء منه بل هو اختلاق بعض السفلة الجهلة ولا يعول على ذلك ويغتر عليه الا غبي عي. دا طول لجاهلان او بيقوفان خلق جوري شوي خبري دي او بدي باني دسي او سره اعتبار او اعتماد كي شغا يا غبي وي او يا دير ناپوه او يو دين سخدير لري. كلا چه ده رسول الله صلى الله عليه وسلم ده مرق خبر خورش ده رسول الله صلى الله عليه وسلم په انزل غسل کی ده رسول الله صلى الله عليه وسلم په کفن کی او ده حقی په دفن کی علی رضي الله عنه برخا خشت ولکه مخ کی ده خبری تیر شوی هندار از كلا چه سقيفه بني ساعدك ده ابو بكر رضي الله عنه لپار بيعت وش علی رضي الله عنه مراغه او بي په جمعات کې د ابو بکر رضی الله عنه سره بیعت وک. علی رضی الله عنه د ابو بکر رضی الله عنه طاعت او د هغه تابعداري په ځان باندې فرض ګڼله او امیش لپاره د هغه امر ته منقادو. همدا چلنی د عمر رضی الله عنه سره هم او د ابو بکر رضی الله عنه دا چلنی د عمر رضی الله عنه د عثمان بن عفان رضی الله عنه سره هم کو. د علی رضی الله عنه میرمنی او بیبیانی او د دې زامن او نورګانی طول نمخ علي رضي الله عنه دي فاطمة رضي الله عنها سنة شداد رسول الله صلى الله عليه وسلم لوردة دي بدر دي واقعين اي رسا دي سلوادوك او دي دينا دي علي رضي الله عنه فأولاديك حسن وحسين زينب الكبرى او ام كلثوم حق ام كلثوم شداد رشد عمر رضي الله عنه بنكابان يخستي ودا بيداشو ترسوچ فاطمه رضی الله عنها موجوده و او نو وفات شوی. علی رضی الله عنه د دې په زندګی کې بل خزانه وکړي. کله چې فاطمه رضی الله عنها د رسول الله صلی الله علیه و سلم د وفات نه شپږ میاشتې وروسته د دنیا او د نړۍ نه سترګې پټې کړې. علی رضی الله عنه د دې نه وروسته بیا نور نکاحونه وکړل. د دې بعضې مېرمنې هغه وې چې هغه د دې په زندګۍ کې بیا مړې شوې او بعضو له یې طلاق ورکړه. او کله چې علي رضی الله عنه وفات کېده او شهید کېده نو څلور مېرمنې او څلور بیبیانې دې د دې په نکاح کې وې. بله مېرمن چې هغې سره علي رضی الله عنه نکاح کړې وه ام البنین بنت حرام وه چې د دې حرام خپل نوم محل ابن خالد ابن ربيعه او د دې نه یې په اولادۍ کې عباس جعفر عبدالله عثمان دا پیدا شوي وو. او بیا دا ټول د حسین رضی الله عنه سره په کربلا کې وفات شول. او په دې کې د چا اولاد نه دي پاتې شوي ما سوا د عباس نه. بله مېرمن هغه لیلا بنت مسعود ابن خالد ابن مالک وه د بني تمیم د قبیلې نه او دې نه په اولاد کې عبیدالله او ابو بکر پیدا شوي وو او دا هم په کربلا کې وفات شوي دي. بله مېرمن د علي رضی الله عنه اسماء بنت عميس الخثعميه ده شدينا يحيى او محمد الاصغر ده پیدا شوی. اگر چې امام واقعي رحمه الله فرمایي چې دا محمد الاصغر دا د اسماء بنت عميس نه ده پیدا شوی بلکې دا د علي رضي الله عنه د ام ولدين پیدا شوی ده. بل ميرمنه ام حبيبه بنت زمعه ابن بح ابن عبد دا ام ولدا عين التمر على قيبان جكل مجاهدين حمله ولا اغي کني ولا شوی و د دينه د علي رضي الله عنه اولاد عمر او رقيه په نامه باندې پیدا شوی. بل مېرمنه د علي رضی الله عنه ام سعيد بنت عروه ابن مسعود و چې دینه ام الحسن او رملاء الكبرى په نامه باندې اولاد پیدا شوی. بل مېرمنه د علي رضی الله عنه ابنه امرئ القيس ابن عدي الكلبي و چې دینه د علي رضی الله عنه لولور پیدا شوی. بل مېرمنه د علي رضی الله عنه امامه بنت ابي العاص بن الربيع ابن عبد شمس د دې مور زینب ده چې هغه د رسول الله صلى الله عليه وسلم لور کېږي. او دا امامه بنت ابي العاص دا د رسول الله صلى الله عليه وسلم لمسی کېدله او دا هغه وه چې رسول الله صلى الله عليه وسلم به په مانځه باندې ولاړ و دا به یې په غېږ کې نیولې وه. کله به چې سجده کوله نو بیا به یې دا کېښوستله. د دې نه د علي رضی الله عنه په اولادۍ کې محمد الاوسط پیدا شوی ده. یو محمد الاکبر د هغه د حنفي زوی ده چې هغې د حنفي خپل نوم خوله بنت جعفر ابن قیس ده. دا د علي رضی الله عنه وینځه وه. د ابو بکر رضی الله عنه په تاریخ کې مونږ دا خبره کړې وه چې دا خالد رضی الله عنه په وینځو کې نیولې وه د ارتداد په وقت کې. بیا دا علي رضی الله عنه ته ورکړی شوه. علي رضی الله عنه ډېر اولادو د زیاتو بیبیانو نه. امام ابن جرير رحمه
رحمه الله فرمای ولی علی رضی الله عنه طول اولاد سوار لس نارینا او ولس خزینه وی علی رضی الله عنه نسل چه بیا خورشوی ده هغه د پینزو کسانو نه خورشوی ده حسن حسین او محمد ابن الحنفیه چه دا دی وینزی زویو او بل عباس ابن الكلابیه او عمرو ابن التغلبیه رضی الله عنهم اجمعین لعلي رضي الله عنه فزائل دا بلا نقطة دا لعلي رضي الله عنه بسيرت لعلي رضي الله عنه أول فزيرت دا دا بعشروا مبشروا كده شغيوا لرسول الله صلى الله عليه وسلم في يوم مجلس كده جنة زير وركده رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائلوا شعلي بأ الله رب العالمين جنة تداخلي لعلي رضي الله عنه دامي وفزيرت دا جداد رسول الله صلى الله عليه وسلم نسبي أو رسول الله صلى الله عليه وسلم بخفلوانو كرازي أو لعلي رضي الله عنه بلار أبو طالب أغاد رسول الله صلى الله عليه وسلم سخ مدافعه إيمان وإسلام ندر أوله ولكن دي حميت أو دي جاهليت أو دي غيرت دي وجنه دي رسول الله صلى الله عليه وسلم دير دفاع كرده لكن دي واقعاء حديث دي بخاري كرازي كلاك أبو طالب دي زنكدن سحنيش رسول الله صلى الله عليه وسلم دي خاطر آغي أورت ويلي يا عمي قل كلمة وحاج لك بها عند الله دي لا إله إلا الله كلمة ويوا زبقوا رضي الله رب العالمين مخت ذا كلمة نکوم چې الله دې خدا کلمه وی رده او ته جنت ته داخل کا خو بد ملګری انسان خرابای ابو جهل او عبد الله ابن ابي اميه ابو طالب ته وی اترغب عن ملت عبد المطلب اخیره کې ګوره چیرته ونه یریږي او د عبد المطلب دین پرې نګدي اخیره خبره ابو طالب دا وکړه چې زه د عبد المطلب په دین باندې ما او لا اله الا الله کلمه ونه ویله رسول الله صلی الله علیه وسلم راوته او ویل لا استغفرن لك ما لم انها عنك زبستاله پاره بخنه غواړه ما تر سوچي زدیتانه نه ما نكرشوه بي الله رب العالمين دا آياتنا راولي قل إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين بمدينيك دا آياتم نازل شج ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربة من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم دا علي رضي الله عنه بفزائلك يو فزلت أغداده لك دا حديث مخكم تير شك رسول الله صلى الله عليه وسلم چه كلا تبوك تتا ذي تويلو چه أما ترضى أن تكون مني بمنزلة هارون من موسى غير أنه لا نبي بعدي هنداراز رسول الله صلى الله عليه وسلم دا علي رضي الله عنه مباركي لخيبر فرزباني فرمائلو چه لأعطين الراية غدا رجل يحبه الله ورسوله ويحب الله ورسوله زبدا جنة داسي وإنسان وداسي وشخصية لوركومة دي غيب الأسباني بأ الله رب العالمين خيبر فتحكي شغا دي الله ودي الله دي رسول سرمين لري أو الله ودي الله رسول دي غيب سرمين لري ندا دي علي رضي الله عنه فزيلته بل فزيلت دي علي رضي الله عنه في رواية دي بخاري ومسلم كي سهل بن سعد رضي الله عنه فرماي وأن علي غاضب فاطمة علي رضي الله عنه فاطمي رضي الله عنها تيورز غسش فراح إلى المسجد مات تراغه فجاءه رسول الله صلى الله عليه وسلم فوجده نائمة رسول الله صلى الله عليه وسلم فداس حال كراغه شعلي رضي الله عنه ودو أو دا خورة تذيل بننسر ليد لوا فجعل ينفض التراب عنه ويقول مجلس أبا تراب فاخبل مبارك لا اسمعني دي علي رضي الله عنه دا خوري لذكري وبي وفرمايل شكين يا أبو ترابة هندارز علي رضي الله عنه فهذا شخصيته كرازي شغي بيعة الرضوان كي رسول الله صلى الله عليه وسلم سر بيعت كدو او لهغي مبارك الله رب العالمين فرماي لقد رضي الله عن المؤمنين اذ يبايعونك تحت الشجره او رسول الله صلى الله عليه وسلم فرماي لن يدخل احد بايع تحت الشجره النار امام مسلم رحمه الله وامام احمد بن حنبل بمسند كده روايه رانقل كده هغ انسانان شغيو دی ونه لاندې بیعت کړی دا به هیڅ چیرې الله رب العالمین ورته داخل نه کړي همداراز کله چې د مباهلې دغه آیت را نازل شه چې فقل تعالوا ندعو ابناءنا وابناءكم ونساءنا ونساءكم وانفسنا وانفسكم رسول الله صلى الله عليه وسلم علي رضي الله عنه او فاطمه رضي الله عنها او حسن وحسين رضي الله عنهما را وغتل ابي يفرمايل اللهم هؤلاء اهلي يا الله رب العالمين دا زما كورا نيدا امام ترمذي رحمه الله وامام مسلم رحمه الله دا روايه را نقل كده ده امام احمد بن حنبل رحمه الله وبل روايه را نقل كده ده زيد بن ارقمنا اذا رسول الله صلى الله عليه وسلم بعض الصحابه الكرام يغيو كورونا دي مسجد نبوي سر لغيدلي او مسجد نبوي تا دي دروازه راوتوي نو رسول الله صلى الله عليه وسلم يرز فرمائل
يسد هذه الأبواب إلا باب علي. تاسطول دروازي بندك ما سواد دروازي لعلي رضي الله عنه وخلقوا قبل ما بين كسا خبري وكري را وكري دي بحكلا. رسول الله صلى الله عليه وسلم بيارا فاسد خطبه وويله وميو فرمائن فإني أمرت بسد هذه الأبواب ما دي طول دروازو ببند ولو ماني حكم كرده بغير دي دروازي لعلي رضي الله عنه ودي بحكلا تاسو خبري كوي وزدلت زهن تي وخبر رازي شفو مرزي موت كي رسول الله صلى الله عليه وسلم ويليو جتوري دروازي بندي كي مگر دي ابو بكر رضي الله عنه دروازه دي باتي واسي ظاهر كي دي حديث بما بين كي تعارض معلوميه امام ابن كثير رحمه الله دي دي بما بين كي تدبيخ دي سكره دي كلاش رسول الله صلى الله عليه وسلم جونده وفاطمة رضي الله عنها چه داد دي دي زرطو كروا دابا دي رسول الله صلى الله عليه وسلم خوالا تللا لا تللا وغي وقت كي دي ويلي سيدي فاطمة رضي الله عنها دي وجن نوري توري دروازي بن ما سوا دي دروازي دي علي رضي الله عنه او كرش رسول الله صلى الله عليه وسلم مريش او وفاس نبيا دغ علت دا ختمش نبيا دي علي رضي الله عنه دروازة بند شو دي وكر رضي الله عنه دروازة كلاوش زكا ابو بكر رضي الله عنه دي رسول الله صلى الله عليه وسلم نرست خليفو او دا همي وقسم اشارة شو بكر رضي الله عنه با رسل محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم خليفي هندار از حاكم په مستدرک کې یو روایت را نقل کړی دی د بوریده ابن الحسین دا وایي ما د علي رضی الله عنه سره په یمن کې په جهاد کې برخه واخیستله او سل داسې کار مې د علي رضی الله عنه نه ولیدل چې هغه زما خوښ نش رسول الله صلی الله علیه وسلم خواله راغلم او د علي رضی الله عنه یو قسم تنقیص مې بیان کړ وایي ما چې د علي رضی الله عنه پسې خبرې کولې د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا مبارک مخ مې ولیده چې په دې کې تغییر راغی بیا راته وویلې وایي یا بوریده ارست اورا بالمؤمنين من أنفسهم وما رسول الله صلى الله عليه وسلم ده جواب وركش بلى يا رسول الله فقال ويفرما من كنت مولاه فعلي مولاه معنى الزجة ده چاة دوست من علي رضي الله عنه وهم ده غي دوست او ده اهل سنة والجماعة عقيدة ده علي رضي الله عنه مبارك يا غم دقى عقيدة ده چه ده اهل بيته سر و ده علي رضي الله عنه سر منغا محبتكو ده غي تنقيس منغا هم ده بيانو ده غي تفريد هم نکو دی غیب حق کی اون دغه شان دی غیب حق کی فرات مونږ هم نکو چې حد او دی تجاوز نه مونږ نقل شو امام احمد بن حنبل رحمه الله در رسول الله صلی الله علیه وسلم یو حدیث را نقل کړی دی چې علی رضی الله عنه فرمایي او زه رسول الله صلی الله علیه وسلم راو مختلما او ما ته یو فرمایل چې وستا مثال او ستا حال غادي عیسی علیه السلام په شان ته دی هغه په دې طریقې باندې چې یهودو د عیسی علیه السلام سره سخت بغز کو دې ته یې دا نسبتونه کول نعوذ بالله چې دا ولد الزنا دی او نصاراو د عیسی علیه السلام سره ډېره مینه وه تر دې پورې چې هغه مرتبه یې ولا ورکړه چې هغه مرتبه عیسی علیه السلام له الله رب العالمین نه وه ورکړې نو علي رضی الله عنه ته رسول الله صلی الله علیه وسلم دا وفرمایل بیا علي رضی الله عنه به فرمایل الا وانه يهلك في اثنان زما مبارك بد قسم خرك هلاكي محب مفرط يفرطني محب مفرط يفرطني بما ليس فيا يو هغه افراد كون كد زما بدمرا افراد كي زما با كي هغه زما سر مناسب ولائق ندي لك غلات شيغانو علي رضي الله عنه تترديب لنسبتنا وكر الجدا نعوذ بالله اله ده ومبغض يحمله شنآني على أي يبهتني او بلغ سنه چې هغه ما سره بغز کوي او زما دا بغز باغیله ما باندې د بهتان تړلو ته مجبور کی او به فرمایل ارا و انی لست بنبی ولا یوحى الی ولكنی اعمل بكتاب الله وسنه نبیه ما استطعت ما توحي محنکی زدي الله په کتاب او رسول الله صلى الله عليه وسلم په سنت باندې امر کوم فما امرتكم من طاعه الله حق عليكم طاعتي فيما احببتم وكرهتم كنا جزتا سن الله بطاعت من امر وكما نبتا سبان زما خبر من الله حق ولازم دي كستاس خوخي وكستاس خوخني امام ابن كثير رحمه الله بعض دي سي روايات را نقل كدي دي شغا بي سند او منغرت او ضعيف روايات دي او موضوعي روايات دي شغا دي علي رضي الله عنه مبارك خلق ذكر كدي دي اغا وي بعض خلق ما بينك دا مشهوره دا
د حوض کوثر او بدا علی رضی الله عنه تقسیمی امام ابن کثیر رحمه الله د دې مبارک فرمای چې فلیس له اصل ولم یجئ من طریق مرضی یعتمد علیه د روایت لپاره اصل نشته والذی ثبت ان رسول الله صلی الله علیه وسلم هو الذي يسقي الناس وسي خبر هذا چدي حوزنا وباء رسول الله صلى الله عليه وسلم وركي يو بلا خبره چدي علي رضي الله عنه مبارك ومشهور هذا غداد وليس احد ياتي يوم القيامه راكبا الا اربعه قيامته رزبان بيس كسور نيما سواد سرور كسانونا شيو رسول الله صلى الله عليه وسلم نشداه براق ماني سوري او صالح عليه السلام بخبل يوخي باني بسوري او حمزه رضي الله عنه بعزباه خي باني سوري او علي رضي الله عنه بجنت بيوخي باني سوري او اواز بي با الله اكبر او با تكبير باني وچت كده امام ابن كثير رحمه الله فرماي ولا يصح من شيء من الوجوه كل ذلك لا اصل له وهو من وضع الرافضة ويخشى على من اعتاد ذلك سلب الايمان عند الموت ودغ روايتنا داد روافزو دي شيغان روايتنا زن نجور كده دي او اندار از امام ابن كثير رحمه الله فرماي او چاچ دا روایت را نقل کړی دی چې النظر الى وجه علي عباده او په یو بل روایت کې وای راځي چې ذکر علي عباده نو امام ابن كثير رحمه الله فرماي وای فلا يصح شيء منها په دې کې هیڅ هم نه دی صحیح په دې روایت کې چې دا کوم ذکر کیږي اندار از یو بل روایت چې هغه به سند روایت دی او کمزور روایت دی علي رضی الله عنه مبارک وي کله چې دا آیت نازل شو چې انما وليكم الله ورسوله والذين امنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون ورسول الله صلى الله عليه وسلم رأوته جمات تداخلش أو خلق منزنك وال أو بازي والارو باز سوق پر رکوع باندې ولاړو یو سوال کوون کې راغی او سوال یې وکړ نو علي رضی الله عنه د رکوع په حالت کې دینه صدقه ورکړه دا روایت هم به سند روایت ده او کمزور روایت ده همداراز یو صحیح روایت ده علي رضی الله عنه مبارک حدیث بخاری کې راځي علي رضی الله عنه بقسم کو چې دغه آیات چې هذان خصمان اختصموا في ربهم دا زمان مبارک نازل شوی ده کله چې مونږه د بدر په ورځ باندې مبارزه لپاره میدان ته ووتلو همداراز بسند یو روایت چې هغه خلق عبد الله بن عباس رضی الله عنه ته منسوبه وي عبد الله بن عباس فرمایلی دي چې ما نزل في احد من الناس ما نزل في علي او نزل فيه 300 ايه ولي علي رضی الله عنه په فضایلو کې چې وي څومره آیتونه نه ده بل چا په حق لا نشته او 300 پورې آیتونه دي په فضیلت کې راغلي امام ابن كثير رحمه الله فرمای فلا يصح ذاك عنه دا روایت نه دي ثابت دي عبد الله بن عباس نه او بل یو موضوعي روایت چې خلق علي رضی الله عنه وحذيفه رضی الله عنه ته منسوبي چې علي خير البشر من ابى فقد كفر ومن رضي فقد شكر نو دا روایت هم موضوعي ده امام ابن كثير رحمه الله فرمای او يقبح الله من وضعه واختلقه ولا دغه خلق تبا او هلاك چې هغه دغه سي روایت ځان نه جوړي او رسول الله صلى الله عليه وسلم ته نسبت کوي د علي رضی الله عنه بميران یو مشهور قصه هغه رسول الله صلى الله عليه وسلم دي هجرت واقعة كل شيء رسول الله صلى الله عليه وسلم هجرت كو وعلي رضي الله عنه فخبل بستر باني ويدك او رسول الله صلى الله عليه وسلم راوته لعلي رضي الله عنه لعاجزي ودي خاك ساري بحق لباني ومشهورة واقعة علي رضي الله عنه دي خلافت بزماني كي ببازار كي بگرزيده چانه بچی لار او رکه واغی ته وی لار خودله او کمزور خلق سره به مدد کو او دا غایتونه به لوستل چې تلک الدار الاخره نجعلها للذین لا يريدون علوا في الارض ولا فسادا والعاقبه للمتقين او به فرمایل چې نزلت هذه الايه في اهل العدل والتواضع من الولاة واهل القدره من سائر الناس دا ایتونه د عادلانو او د خاکسارانو خلق به بارک نازل شوی دي او بیا خاص کر هغه خلق چې هغه مسلمانانو مشرتابی او د مسلمانانو کار او د مسلمانانو چارې دغه پلاس کې د دې خبرونه چې علي رضی الله عنه په حق لمونګه باز موضوعي روایت غارت کړل د دې دا معنا نه ده چې اهل سنت والجماعت او مسلمانان نعوذ بالله هغه د علي رضی الله عنه فضیلت نمنې الحمد لله مونږ په دې باندې اقرار کو چې د ټولو پیغمبرانو نه رسته بهترین خلق ابو بکر او عمر او عثمان او علي رضوان الله عليهم اجمعين دا تورنا بهترين انسانان پر مخدز مكي ماني دادي او منغا دي اغيو فزيلت تا مقير و منغا دي اغيو فزيلت ماني اقرار كو عمر بن عبد العزيز
رحمه الله وملس کی ورز تذکره وشو چې پټورو خلکو کی زاهد انسان او بے رغبت انسان هغه بسوکی نو عمر ابن عبد العزيز ملګرو مختلف نظرونه ورکړه عمر ابن عبد العزيز وی ازهد الناس في الدنيا علي ابن ابي طالب چې پټورو خلکو کی ډیر زاهد انسان پر مخ د زمکه باندې علي رضی الله عنه یو ورز حسن بصري رحمه الله په ملس کی وسړی راغه ازارقه چې دا خوارج او حسن بصري نه بختنه وکړه چې ما تقول في علي ابن ابي طالب علي ابن ابي طالب په نظر لري ویغی دا اننگی دا سرشو لدیر غسی دی وجنا ویویل رحم الله علیا ان علیا كان سهما لله صائبا في اعدائه الذي با علی رضی الله عنه بان رحمک علی رضی الله عنه دی اللہ رب العالمین تیار غشو چی پا دشمن و پا کافر بانی با لگی دا وکان فی محلة العلم اشرفها واقربها الى رسول الله صلى الله عليه وسلم اعلاو چت علم والاو او دی امت عابدو لم يكن لمال الله بالسروقة دي الله رب العالمين في مالك ودي مسلمانان وفي غنيمت كيس خيانت نده كده او دي الله رب العالمين حكومة ندي في مال كده دي قرآن كريم في طور احكام ماني عمل كده ده وبي ورتويل وي اي رزيلا دي علي رضي الله عنه فشان كي دي جب خزور ونزان وساته داو دي علي رضي الله عنه دي سرد اول برخة شي دي غي فزائل او دي غي نسب او دي غي زندگي او دي غي ايمان و اسلام پا كي ذكر شم بیا چې علی رضی الله عنه دی سیرت دویم برخی درس تا ستاسو درانه حضور او چوپټ کې حاضرېږم پوری الله باندې مسپارم والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته لرون کی دکستوری د اسمان کلی ترسی کافلی د محبت یې په ارمان کلی ترسی فأرمان كني تراسي دا پستور سپيني لاري دا جانان كني تراسي كاپيني دا محبات يه فأرمان كني تراسي